د بی بی سی پښتو فیسبوک پاڼې او د یوټیوب د چینل مینوالو یو ځل بیا هم ستړي مشي. دویم اننګز پیل شو. د لومړي اوور لوبه روانه ده. د افغانستان ملي لوبډله د سر پال ګټي 11 پر وړاندې نن تمریناتي لوبه لري د انګلستان په سټوکن چرچ ښار کې. ګلبدین نایب توپ اچونه کوي په لومړي اوور کې. دغه لوبه تاسو د بی بی سی پښتو پر فیسبوک پاڼه او یوټیوب چینل لیدلی شئ. زه حمید شجاع یم او ملګری مې اسماعیل میاخیل او همدارنګه حمید قیومی هم راسره دي او ژوندی پوښښ روان دی د دې لوبې پر بی بی سی پښتو. افغانستان 196 منډې وکړې په خپلو شلو اورونو کې او 199 منډو هدف یې ټاکلی دی او لومړی څلوریزه هم ووهله د سر پال ګټي 11 لخوا ووهل شوه. د اوپننګ بټسمنانو نومونه به هم ډېر زر درکو. ګلبدین نایب توپ اچونه کوي د افغانستان لپاره په لومړي اوور کې. نو افغانستان 196 منډې کړي دي. هدف 199 منډې دی او لومړي اوور لوبه روانه ده. دویم اننګز او یو بل ښه شاټ له دې سره یوه بله څلوریزه د ګلبدین نایب په لومړي اوور کې. دوه څلوریزې وشولې. د اس پی جی پولی منډې له دې سره 12 شوې او یو اوور لوبه شوې ده. So it's 12 off the first over for the Getty 11. I'm delighted to say that we're going to have some commentary, not just in English, but we've got Bashir and Abdullah Nizami here who are going to be speaking in Pashto. So we can hear some of their comments as well, that hopefully everybody will enjoy the commentary from them as well. So I'll be introducing Bashir and Abdullah very shortly at the end of this over. پر میدان کې لیوبل ځای هم کومنټری کیږي او اوس لنیکه مرغه په پښتو کې به هم ځینې ملګري کومنټری کوي. تاسو به زموږ کومنټری ته غوږ یاست. فرید احمد ملک دویم اوور ته راغی. فرید احمد ملک د دویم اوور دویم بال کوي. د اس پی جی منډې 12 دي. کوم لوبغاړی یې نه دی سوځېدلی. دویم اوور لوبه روانه ده. کمر خوا ته یو رنز بل هم وشو. افغانستان یو ځل بیا هم یادونه کوم چې 196 منډې کړي دي. هدف 199 دی. دویم اوور روان دی. اس پی جی 14 منډې کړي. کوم لوبغاړی یې نه دی سوځېدلی. دویم اوور روان دی. فرید احمد ملک او داسې ښکاري چې اپیل د افغانستان لخوا خو امپایر قانع نه شو. اوټ نه دی بیټسمن. افغان لوبغاړي ډاډه و چې بیټسمن توپ ټچ کړی دی خو امپایر قانع نه و. زورور اپیل خو رد شو د امپایر لخوا. فرید ملک په چونه کې وی په دویم اوور کې د افغانستان لپاره.
فريد ملك دوام ورلوبا خبال كما مندا ونشولا اس بي جي ديارلس مندي کړي دي کوم لوبغاړي نه وسوځیدلای هدف یې یو سلو ونوي فرید ملک دویم اور لوبا روانه ده او کومه منډه ونشوه می خیل سبنه ملک شیبه کی واورو چی مینوالو شمیر څو تر رسیدل پر یوټیوب او همدارنګه پر فیسبوک تاسو د لوبا په ژوندې بڼه د بی بی سی پښتو پر فیسبوک پاڼه او د بی بی سی پښتو پر یوټیوب چینل همدا شیبه د انګلستان له سټوکن چرچ خار نه ګوري د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د اس پی جی ځای لوبډله پر وړاندې تمریناتی شلوري زلوبه کوي افغانستان په چوغه غټله لومړی منډه وکړي یو سلو شپږ نوی منډه جوړ کړه افغانستان او اس پی جی ته یو سلو ون نوی هدف ټاکلی دی د دویم اور لوبه روانه ده فرید ملک بولینګ کوي د افغانستان لپاره دیارلس منډې شوي فیلډر توپونه شو درولی یوه منډه بله هم وشوه د اس پی جی لخوا څوارلس منډې شوې دوه اورونو لوبه پوره شوه Just a little bit of information about one of our batsmen out there, Scott Newman. Big tall lad at 6'1". He's played a lot of cricket. He's played 135 first-class matches. He's scored over 8,500 runs with a batting average of over 38. He's got 16 hundreds and 51 fifties in first-class cricket. As I said, I'm going to introduce Bashir now. Bashir, over to you, my friend. Thank you very much. څوارلس منډې کړې دي اس پی جی محمد نبی بالینګ کوي دریم اوور او ماتیو کراس به ورته مخامخ وي محمد نبی دریم اوور لومړی بال ماتیو کراس ته او څلور منډې د محمد نبی په لومړی بال ماتیو کراس څلور منډې وکړې لدې سره د اس پی جی لوبډلې منډې اتلس شوې هدف یو سلو ونوي په شلو اوورونو کې محمد نبی ماتیو کراس ته دریم اوور دویم توپ یو څه بدلون راوست د افغانستان کپتان په فیلډینګ کې محمد نبی ماتیو کراس ته دویم توپ او شهزاد توپ را ایسار که ویکټه هم وویشتله خو بیټسمن رسیدلی و یوه منډه یې نوره هم واخیستله اس پی جی او اوس به سکاټ نیومن مخامخ وي د محمد نبی سکاټ نیومن په فرست کلاس لوبو کې شاوخوا 8000 منډې کړي دي پیاوړی توپ وهونکی دی محمد نبی سکاټ نیومن ته اس پی جی 19 منډې کړې دي هدف یو سلو ونوي دریم اوور محمد نبی سکاټ نیومن ته اپیل وشو د ال بی ډبلیو خو امپایر بیا هم قانع نه دی
یو ځل بیا محمد نبی سکوت نیومن ته او یو منډه په دې توپ واخیستل شو. له دې سره د اس پی جی منډې شلو ته ورسېدلې. ماتیو کراس کومه منډه ونه شوه کړی. دریمه اوور لوبه روانه ده. محمد نبی توپ اچونه کوي د افغانستان لخوا. بیا هم کومه منډه ونه شوه او له دې سره د محمد نبی اوور هم پای ته ورسېد. درې اوورونه اس پی جی شل منډې کړي دي. کوم لوبغاړی یې نه دی سوځېدلی. افغانستان ورته د 199 منډو هدف ټاکلی دی. ODI debut the day before my birthday on the 23rd of January against Canada. He scored nearly 900 runs with a batting average of almost 23. ګلبدین نایب راغی او ماتیو کراس با ورسره مخامخ وی. ګلبدین نایب ماتیو کراس ته څلورم اوور پر لومړی توپ ماتیو کراس خای څلور منډې. د ګلبدین نایب پر لومړی بال ماتیو کراس څلور منډې وکړلې. له دې سره د اس پی جی منډې څلورویشتو ته ورسېدلې. ګلبدین نایب خپل د بالینګ طرف هم بدل کړ. تیر ځل یې له کیڼ خوا نه دې طرف نه زموږ لخوا توپ اچونه کوله خو له بل طرف نه راغی. لیکن بیا یې هم په لومړی توپ څلور منډې ورکړلې. ماتیو کراس ښه شاټ وکړ لیګ سایډ خوا ته. یو ځل بیا ګلبدین نایب او کومه منډه ونه شوه پر دې بال. ماتیو کراس پر سټرایک ولاړ دی. ماتیو کراس پنځلس منډې کړي. ګلبدین نایب ته مخامخ دی. پر دې توپ هم کومه منډه ونه شوله. د څلورم اوور لوبه روانه ده. هدف 199. ګلبدین نایب بالینګ کوي. ماتیو کراس ورته مخامخ دی او پر فیسبوک شاوخوا 15,000 کسان را سره دي او دا لوبه په ژوندۍ بڼه ګوري. پر دې توپ هم کومه منډه ونه شوله. محمد الله منګل پر فیسبوک را سره دی له کابل وایي چې لوبه ګوري. خسرو سنگروال هم لوبه ګوري. رسول خان هم لوبه ګوري. خالد خان لوبه ګوري. ګلبدین نایب توپ اچونه کوي. میرویس احمد پښتنه کوي چې لوبه لایف ده. بلې و پر ژوندۍ بڼه یې ګوري میرویس جان لوبه. ذبیح افغان وایي چې حضرت ځاځي ومنډه وکړه. بالکل همداسې وه. حضرت ځاځي یوازې ومنډه وکړی شوه. له شهزاد سره اوپننګ ته راوتلی و. شفق زکی پر عمران خان وایي خو په دې لوبه کې شهزاد محمدي شفق بلکې کیپینګ کوي. ګلبدین نایب اوس په سکوټسمن ته توپ اچونه کوي. سکوت نیومن ته بخښنه غواړمه.
او د ګلبدین نائب څلورم اور پای ته ورسید. د افغانستان څلورم اور پای ته ورسید. ګلبدین نائب دوه اورونه کړی دي. اس پی جی پنځه ویشت منډې کړي. کوم لوبغاړی نه ده سوځېدلی. څلور اورونو لوبه وشوه. له څلور اورونو وروسته افغانستان دوه ویشت منډې کړي وې. دوه لوبغاړي سوځېدلي وو. د پنځم اوور په لومړي توپ ماتیو کراس څلوریزه ووهله. فرید ملک توپ اچونه کوي. له دې سره د پی ایس جی منډې د ایس پی جی منډې نهه ویشت شوې. هدف یو سلو اووه نوي. فرید ملک ماتیو کراس ته پنځم اوور. لوی شاټ او امکان شته چې اوټ شي او وسوځېد. د ایس پی جی خطرناک بیټسمن ماتیو کراس خپله وکټه له لاسه ورکړله. فرید ملک اوټ کړلو. افغانستان خپله لومړۍ وکټه واخیستله. بخښنه غواړم ماتیو کراس نه دی سوځېدلی. سکاټ نیومن سوځېدلی دی او د سکاټ نیومن پر ځای نیک کومپټن چې انګلستان ته یې هم لوبې کړې دي او د دې ایس پی جی لوبډلې نننی کپتان هم دی توپ وهنې ته راووت. ایس پی جی نهه ویشت منډې یو لوبغاړی یې سوځېدلی دی. هدف یو سلو اووه نوي. افغانستان بولینګ کوي. پنځم اوور لوبه روانه ده. فرید ملک توپ اچوي. نوی بیټسمن نیک کومپټن د ایس پی جی لوبډلې کپتان دی خو ماتیو کراس به په سټرایک وي. فرید ملک ماتیو کراس ته او ترډ مین خواته یې یوه منډه جوړه کړله. داسې ښکاري چې نه اوور پای ته نه ده رسېدلی. لا هم پنځم اوور لوبه روانه ده. فرید ملک بولینګ کوي او اوس به نیک کومپټن د ایس پی جی کپتان پر سټرایک وي. هدف یو سل اووه نوي منډې. دیرش منډې کړي تر دې دمه ایس پی جی لوبډلې. پنځم اوور لوبه روانه ده. فرید ملک بولینګ کوي. نیک کومپټن ورته مخامخ دی. فرید ملک نیک کومپټن ته په لومړي توپ یې کومه منډه ونه شوه کړلی. کمزوری غوندې اپیل هم وشو خو خیر ایل بی ډبلیو نه و. پر فیسبوک زموږ د کتونکو شمېر له پنځه نیم زرو هم اوښتی دی او پر یوټیوب هم ګڼ شمېر خلک لوبه همدا شېبه لایف ګوري. هغه مینوال چې اوس راسره یو ځای شوي دي د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د انګلستان په سټوکن چرچ ښار کې د ایس پی جی ځایي لوبډلې سره لوبه کوي. افغانستان په چوه ګټله. یو سلو اووه نوي منډې وکړلې. عثمان غنی او نبی ساحل پنځوسیزې وکړې. شهزاد محمدي دوه څلوېښت منډې وکړې.
هدف یو سلو نوی ټاکل شوی اس پی جی ته دوی تر دې دمه دیرش منډې کړي یو لوبغاړی سوځېدلی دی فرید ملک بولینګ کوي او نیک کمپټن ورته مخامخ دی فرید ملک نیک کمپټن تا او بیا هم کومه منډه ونه شوه او له دې سره فرید ملک اوور پای ته ورسید پنځه اووره شوي دي دېرش منډې اس پی جی جوړې کړي دي نیک کمپټن د دې سپیجی لوبډلې کپتان پر وکټه ولاړ دی د انګلستان لپاره هم څوارلس ټیسټ لوبې کړي دي خو یوه مهمه خبره دا ده چې د نیک کمپټن نیکه ډینیس کمپټن د انګلستان د کرکټ د تاریخ یو ستوری بلل کیږي یو پیاوړی ټیسټ لوبغاړی و د انګلستان په تیرو لسیزو کې دی د ډینیس کمپټن لمسی دی نیک کمپټن اوس به ماتیو کراس محمد نبی ته مخامخ وي شپږم اوور محمد نبی ماتیو کراس ته او یوه منډه ښایي واخلي پر لومړی توپ شپږم اوور محمد نبی ساحل توپ اچونه کوي نیک کمپټن ورته مخامخ دی پر دې بال کومه منډه ونه شوه د اس پی جی منډې یو دیرش دی یو لوبغاړی یې سوځېدلی دی سکاټ نیومن وکټه یې فرید ملک واخیسته ښکلی شاټ د نیک کمپټن لخوا او څلور منډې یې واخیستلې د محمد نبی په دریم توپ له دې سره د اس پی جی منډې پنځه دیرشو ته ورسېدلې نبی بولینګ کوي نیک کمپټن ورته مخامخ دی شپږم اوور او یوه بله منډه هم نیک کمپټن واخیسته هڅه به کوي چې دویمې منډې ته هم راشي خو پښیمانه شو یوازې یوه منډه یوه یادونه باید وکړو مینهوالو چې داسې ښکاري چې شازاد محمدی د توپ وهنې یا بیټنګ پر وخت لږ ژوبل شوی دی نو وکټ کیپنګ ته نه دی راوتلی شفق وکټ ساتي یا وکټ کیپنګ کوي محمد نبی ماتیو کراس ته یوه منډه جوړه شوه نو په کره توګه نه پوهیږو چې ډیر ژوبل دی او که لږ خو داسې ښکاري چې شازاد محمدی یو څه ژوبل شوی دی او توپ وهنې ته او وکټ ساتنې ته وبخئ نه دی راوتلی ښکلی شاټ ډیر ښه شاټ د نیک کمپټن ریورس سویپ او یوه بله څلوریزه د اس پی جی منډې له دې څلوریزې سره یو څلویښتو ته ورسېدلې او د نبی اوور هم پای ته ورسېد پنځو اوورونو لوبه وشوه شپږ اوورونو منډه وشوه بخښنه غواړو او په شپږم اوور کې یوولس منډې جوړې کړل شوې او یو څلویښت منډې کړي دي اس پی جی داسې ښکاري چې میرویس اشرف
توپ اچونې ته راغی. د اووم اوور لپاره میرویس اشرف توپ اچونې ته راغی او نیک کومپټن به ورته مخامخ وي. بخښنه غواړم، ماتیو کروس مخامخ دی د ال بی ډبلیو اپیل، خو امپایر قانی نه دی. میرویس اشرف اووم اوور دی او ماتیو کروس ورته مخامخ دی. اس پی جی یو څلوېښت منډې کړي دي، هدف یو سلو اووه نوي منډې. ماتیو کروس یوه منډه جوړه کړله د میرویس اشرف په دویم توپ. د نیک کومپټن ښکلی شاټ، څلور منډې. دا یې درېیمه څلوریزه ده د نیک کومپټن او تر دې دمه دی ښه روان دی. منډې دیارلس شوې د نیک کومپټن. ماتیو کروس نولس منډې کړي دي. د اس پی جي ټولې منډې شپږ څلوېښت شوې. د اووم اوور لوبه روانه ده. میرویس اشرف بولینګ کوي، هدف یو سلو اووه نوي منډې. میرویس اشرف نیک کومپټن ته او ترډ مین ته یوازې یو سینګل. محتاطانه شاټونه وهي د اس پی جی توپ وهونکي. تر دې دمه کوم غلط شاټ یې نه دی وهلی، کوم کیچ هم نه دی لویدلی تر دې دمه. ماتیو کروس ښایي دوه منډې واخلي. تیزه منډه یې وکړله دویمه او دوه منډې یې واخیستلې. ماتیو کروس د میرویس اشرف په توپ. د اووم اوور لوبه روانه ده. د اس پی جی منډې نه څلوېښت شوې، هدف یو سلو اووه نوي منډې. یو ځل بیا میرویس اشرف ماتیو کروس ته کولی شاټ یو ځل بیا. ښایي یوازې یوه منډه جوړه شي. تډمن خواته توپ لاړ، یوه منډه بله هم جوړه شوه او له دې سره د میرویس اشرف اوور پای ته ورسید. له اوو اوورونو وروسته اس پی جی پنځوس منډې کړې دي. اور لوبه پیلېږي او وګورو چې څوک راځي توپ اچونې ته. فکر کوم آفتاب عالم ښایي لږه شیبه کې به حال درکړو چې توپ اچونې ته څوک راځي. وبخې سمیع الله شینواری دی. سمیع الله شینواری اتم اوور پیلوي او ماتیو کروس با ورسره مخامخ وي. ماتیو کروس یوه منډه وکړه د سمیع الله شینواری په لومړي توپ. منډې یو پنځوس شوې، هدف یو سلو اووه نوي د اس پی جی لپاره. کومپټن هم سنگل واخیست د سمیع شینواری په دویم توپ. له دې سره د اس پی جی منډې دوه پنځوس شولې. اتم اوور لوبه روانه ده. سمیع الله شینواری بولینګ کوي، ماتیو کروس ورته مخامخ دی.
یو زل بیا یو سنگل قیوم صاحب داسې ښکاري چې ډېر په بیړه کې نه دی. نیک کمپټن یو څو څلور ورځې ووهلې خو ماتیو کراس داسې ښکاري چې غواړي په وکټه پاتې شي. څه فکر کوئ تر دې دمه څنګه ارزوئ د اس پی جی اننګس؟ رن ریټ یو سات خو دا د شاوخوا اووه یا له اووه هم پورته دی. افغانستان هم چې کله توپوهنه پیل کړه نو په لومړیو اتو اوورونو کې هغوی هم داسې ډېر په سرعت منډې نه جوړولې او هڅه هم نه کوله د جګو شاټونو. نو ډېر که افغانستان سره پرتله کړو شاته نه دي، ورو ورو دا د غواړي چې د خپل لوبې ته دوام ورکړي او لوبغاړي له لاسه ورده کړي. دوه شیانو ته چې غواړم اشاره وکړم، لومړی څو شېبې وړاندې ورغلم هلته افغان کرکټ بورډ سره مې د شهزاد په تړاو خبرې وکړې. نو هغوی راته وویل چې صرف د احتیاط لپاره د لوبغالی ته پرېنښود چې فیلډنګ دپاره ورشي، د خپه خوږه کړې ده او دوی غواړي له اوسه پورې معلومه ده چې ایرلینډ سره به په لومړیو څو لوبو کې دی ولوبېږي که نه، خو دی د احتیاط دپاره له دغه لوبې دا د لرې کړل او د ده پر ځای دا د آفتاب عالم فیلډنګ کوي. او بل دا د فرید ملک توپ اچونې ته چې ما څومره چې ورته ځیر وم کاته مې سرعت نه ډېر زیات متاثره شوم او بل لاین لنک هم ډېر عالي و. یقینا اول ځل زما هم ده چې د فرید ملک توپ اچونه ګورم، لاین او لنک یې ښه و، وکټه یې هم واخیستله، سرعت یې هم بد نه دی. نو په دې برخه کې یو بل ستوری هم داسې ښکاري چې د افغانستان لپاره شته چې په راتلونکي کې حساب ورباندې کیدلی شي. د اتو اوورونو لوبه پوره شوله، شپږ پنځوس منډې کړي دي اس پی جی، او اوس میرویس اشرف نهم اوور پیلوي. ماتیو کراس او نیک کمپټن پر وکټه ولاړ دي. ماتیو کراس شپږویشت منډې کړي، نیک کمپټن په سټرایک دی او شپاړس منډې کړي دي. میرویس اشرف ورته توپ اچوي. میرویس اشرف نیک کمپټن ته، او په لومړي توپ یې داسې ښکاري چې څلور منډې واخیستلې. هغه خوشحالي چې د افغان بیټسمنانو پر څلور ورځې کې ده اوس یې غږ نه اورېدل کېږي. طبعا چې افغانان نه خوشحالېږي چې اس پی جی لوبډله منډې کوي، څلور ورځې یا شپږیزې وهي. د افغانانو شمیر د افغانستان د لوبډلې مینوالو شمیر بیخي ډېر ده په میدان کې، خو نیک کمپټن ښه روان ده. دا یې څلورمه یا پنځمه څلوریزه ده. یو ځل بیا نیک کمپټن کوم رنز ونه شو کړلی. میرویس اشرف نیک کمپټن ته، او د پل هڅه یې وکړله خو بریالی نه شو. میرویس اشرف نیک کمپټن ته، او په دې بال هم کومه منډه ونه شوه. قیمي صاحب فکر کوم چې اس پی جی هم هڅه کوي چې یو څه وکټې وساتي، شاید له لسمه ور ورهاخوا دوی هم لوبه تیزه کړي. که په دې صورت روان وي یو څه ښایي ورته سخته شي، خو فکر کوم حتما د لوبې صورت یې تیزیږي ځکه افغانستان هم په دویمه نیمای کې د خپل انینګس ډېرې منډې وکړلی شولې. ډېر ښه فیلډنګ فکر کوم آفتاب عالم و، اوور ترو یې راوګرځوله. خطر و چې څلوریزه دې وشي او د افغانستان مینوالو وستایې په چکچکو. میرویس اشرف او نیک کمپټن ورته مخامخ دی. ماتیو کراس بخنه غواړم. ښکلی شوټ د ماتیو کراس لخوا، او دا هم څلور منډې له دې شوټ سره. د خپلې منډې هم دیرشو ته ورسېدلې، او د اس پی جی لوبډلې منډې هم پنځه شپېته شوې. نهه اوورونو لوبه بشپړه شوه. د میرویس اشرف اوور پای ته ورسېد.
الله شنواره به دوام ورکوي بولینګ ته نیک کومپټن ورته مخامخ ده سمی الله شنواره نیک کومپټن ته لسم اوور په لومړي بال یې یوه منډه وشوه سمی الله شنواره ماتیو کروس یوه منډه واخیستله هم لونګون خواته شاټ یو منډه بل هم جوړه شوه نیک کومپټن لخوا سمی الله شنواره بولینګ کوي او ماتیو کروس ورته مخامخ ده اپیل وشو خو بټسمن خوندي و سمی الله شنواری توپ چونه روانه ده ماتیو کروس هڅه وکړله خو بریالی نه شو د لسم اوور لوبه روانه ده سمی الله شنواری توپ چونه کوي اس پی جی اتش پته نه هش پته منډی کړی دی او لسم اوور لوبه روانه ده نیک کومپټن ماتیو کروس پر وکټ ولاړ دی لس اوورونه پوره شول لاس اوورونه وشول اس پی جی نه شپته منډې کړې یو لوبغاړی یې سوځېدلی د افغانستان په دې پړاو کې له لس اوورونو وروسته څلور اتیا منډې کړې وې یو لوبغاړی یې سوځېدلی و میرویس اشرف بولینګ ته ادامه ورکوي ماتیو کروس به ورته مخامخ وي یولسم اوور پیلیدونکی دی میرویس اشرف پر لومړی توپ څلور منډې جوړې کړلې ماتیو کروس او له دې سره د اس پی جی منډې هم درې اویا شوې د ماتیو کروس خپلې منډې هم شپږ دېر شوې ورسره نیک کومپټن هم درېویشت منډې کړې دي یولسم اوور میرویس اشرف بولینګ کوي ماتیو کروس ورته مخامخ ده بل ښه شاټ د ماتیو کروس لخوا خو یوازې یوه منډه وشوه بلکې دویمه منډه هسته او نیک کومپټن تیزه منډه جوړه کړله دوه منډې وشوې میرویس اشرف یو ځل بیا ماتیو کروس ورته مخامخ دی پنځه اویا منډې کړي دي اس پی جی ماتیو کروس اته دېرش منډې نیک کومپټن درېویشت منډې یولسم اوور میرویس اشرف توپ چونه کوي ښکلی شاټ د ماتیو کروس لخوا ګورو چې فیلډر یې راګرځولی شي توپ ډېر ښکلی فیلډنګ پر باونډری دوه منډې جوړې شوې خو څلوریزه یې راوګرځوله
اس پی جی منډي واو یا شوې ماتیو کراس او نیک کمپټن پر وکټ ولاړ دی یو لسم اوور دی او میرویس اشرف تو پچونه کوي هدف یو سلو و نوی منډه د اس پی جی لپاره یو ځل بیا میرویس اشرف بیا هم تیز منډه د نیک کمپټن او ماتیو کراس او دوه منډه یو اخیستلې ماتیو کراس خره واند ورو منډه کوي تیز منډه وهي او څلورزی شپږزی ډیر نه دی وهلی خو دوه څلوخ منډه کړی دی تر دې دمه د اس پی جی منډه نه هاویا شوې یو ځل بیا میرویس اشرف ماتیو کراس تا خپل شاټ ګورو چې څه کیږي او دا سیخکاری چې شپږ منډه دا لومړی شپږیزا د ماتیو کراس وا او د اس پی جی د اننګز هم لومړی شپږیزا پر میډ وکټ د ماتیو کراس لخوا د اس پی جی منډه پنځاتیا ماتیو کراس اته څلوېخ منډې کړې دي یوازې دوه منډې ورته پکار دي چې خپل پنځوسیزه هم پوره کړي میرویس اشرف یو ځل بیا ماتیو کراس پر دې ټوپ یو بل منډه هم جوړه کړله یو ولس اورنه پوره شول د اس پی جی منډه شپږتیا ماتیو کراس په نه څلوېخ منډه ولاړ دی وازی و منډه ورته په کار د چخپل 50 زه پوره کی مبي ایسا خیل یو ځل بیا بولینګ تراغه ماتیو کراس ورته مخامخ دی او ماتیو کراس وازی و منډه په کار د چخپل 50 زه پوره کی نبی ساحل بم ماتیو کراس ته بولینګ کوي اس پی جی شپږتیا منډې کړې دي دولسم اور پیلې دن کړي ده هدف یو سلو و نوی منډې نبی ساحل ماتیو کراس ته او لدې سره ماتیو کراس پلا پنجوسی زهم پورا کللا پنجوس منډه د ماتیو کراس پورا شولې اوپننګ ترا وتلې ودی لسکوت نیومن سره تیز لوبه نه کړی خو خلو به وکړله او خپل پنجوسی زه پورا کړه یو سل بیا نبی ساحل نیک کمپټن تا او لوړ شاټ دی ګورو چې څلور منډې وشوې ښکلی سویپ شاټ و د نیک کمپټن څلور منډې یې وکړلې خوندي شاټ و کوم فیلډر نه و او داسې ښکاري چې اس پی جی تر دې ورهاخوا لوبه تیزوي ځکه چې وکټ یې لري او لسلو ډېرې منډې ورته پاتې دي یو سلو شپږ منډې یې په کار دي په پاتو پاتې اتو اورونو کې خطرناک شاټ و د نیک کمپټن خو ترمن خواته ولاړ ماتیو کراس یو ځل بیا په سټرایک دی نبی ساحل بولینګ کوي ورته آف سایډ ته ښکلی شاټ د ماتیو کراس او څلور منډې بل شکه اوس نخې نخانې داسې دي چې اس پی جی نوره لوبه تیزوي او غواړي چې هدف ترلاسه کړي شپږ نوې منډې تر دې دمه جوړې کړې دي اس پی جی یو سلو یو منډې نورې هم پکار دي نبی ساحل ماتیو کراس ته کومه منډه ونه شوه
یو لوبغاړی د ایس پی جی سوځیدلی دی، اووه نوې منډې یې کړي دي. نندارچیان داسې ښکاري چې یو څه راویښ شول. سمیع الله شینواری د دیارلسمه ور توپ اچونه پیلوي او نیک کمپټن ورته ولاړ دی. لومړی توپ وایډ و. او څلوریزه د ماتیو کراس لخوا. له دې سره د ایس پی جی منډې هم یو سلو دوو ته ورسېدلې. دیارلسمه ور لوبه روانه ده. سمیع الله شینواری توپ اچونه کوي. ماتیو کراس ورته مخامخ دی. کومه منډه ونه شوه په دې توپ. لوبه له دې ورهاخوا خوندوره کېږي ځکه ایس پی جی ویکټې لري. هڅه کوي چې تیزې منډې وکړي او د افغانستان بالران به طبعا د ایسارولو هڅه کوي. نو لوبه خوندوره ده. راسره اوسئ. د ماتیو کراس سویپ شاټ او تیز شاټ خو پر باونډۍ راوګرځوه. یوازې یو سنګل جوړ شو. پر فیسبوک شاوخوا څلور نیم زره کسان دا وخت زمونږ لوبه په ژوندۍ بڼه ګوري. او کچ نیک کمپټن وسوځېد. لانګ آف ته یې د شپږیزې هڅه کوله خو پر باونډری کچ واخیستل شو او له دې سره ایس پی جی دویمه وکټه هم له لاسه ورکړله. نیک کمپټن ښه روان و، خطرناک بیټسمن و. نو لویه لاسته راوړنه د افغانستان لپاره. سمیع الله شینواری دویمه وکټه واخیستله. وګورو چې نوی بیټسمن څوک راځي توپ وهنې ته. نوم به یې واخیستل شي. اووی شا توپ وهنې ته راووت. د انګلستان د ملي لوبډلې پخوانی کرکټر چې انګلستان لپاره یې ټیسټ لوبې هم کړي دي توپ وهنې ته راووت. در لسو ماور سمیع الله شینواری توپ اچونه کوي. اووی شا ورته مخامخ د ایس پی جی یو سلو درې منډې کړي دي. په لومړي بال اووی شا یو سنگل واخیست. یو ځل بیا به یوټیوب ته سر ورښکاره کړو. محب وایي چې اوټ شو او ډېر ښه وشول. بهار افغان هم لوبه ګوري. وایي له
کانادانا لوبا گورما بهار افغان له کانادانا په ژوندې بڼه لوبا ګوري آریانا غزنوی او حلیمه غوري هم وایچ پر فیسبوک فکر کوم لوبا ګورو او گلاب افغان لیکي چې د کرکټ لوبا ګورو او همدارنګه غلام خان هم وایي چې سلامونه ملګرو سهرگل وایي چې څومره ښایسته ځای دی سهرگل رښتیا هم ښایسته ځای دی خدای دې تا هم ورته راولي لوبې نه هم خوند اخلو خو چاپېریال هم رښتیا چې ښایسته دی که اسمان هم وریځ وای نو له دې به هم هر څه ښکلي وو خو وریځې روانې دي کیدای شي چې لمر بیا هم راښکاره شي کلمر وای که اسمان شین وای نن یې خیل سره نه په بخنې ګلبدین نایب بیا توپ اچونې ته راغی د څوارلسم اوور دپاره پر لومړي توپ وایشا یوه منډه واخیستله او له دوی سره د اس پی جی منډې 115 شولې وایشا دوه منډې کړي دي او ماتیو کراس لا هم پر وکټه ولاړ دی شپېته منډې کړي ماتیو کراس یو بل خپل شاټ او اوټ ماتیو کراس بل اخره وسوځید ګلبدین نایب په توپ او داسې ښکاري چې کپتان اصغر لکه چې کیچ واخیست او مهمه وکټه د افغانستان لپاره ځکه چې دی پر وکټه خوندي ولاړ و شپېته منډې یې کړې وې هڅه یې کوله چې لوبه تیزه کړي خو وسوځید ماتیو کراس شپېته منډې یې وکړلی شوې او د اس پی جی پولې منډې 115 ته ورسېدې ګورو چې د ماتیو کراس پر ځای څوک راووتو عبدالله عثماني پوښتنه کوي چې په میدان کې څو بجې دي دا وخت دلته د انګلستان پر وخت شپږ نیمې بجې دي د مازدیګر ناصر مبارز وایي چې موږ یې له کابل نه ګورو شیر علي همدرد هم وایي چې بی بی سي ته سلام د کرکټ مینوالو ته هم سلام کوي خالد جان وریاخیل هم سلام کوي او مات زړه لیکلي چې مبارک مشه زړه دې مات مشه خو مبارکي دې هم لګا تم شه چې لا افغانستان لوبه نه ده ګټلې څوارلسم اوور روان دی ګلبدین نایب بولینګ کوي او وایشا ورته مخامخ دی ګلبدین نایب توپ اچونه کوي کالم مکلاید او اویس شاه د ګیټي لوبډلې دوه تر ټولو غښتلي او پیاوړي توپ وهونکي دا مهال لوبه کوي
ګلبدین نائب څو شېبې وړاندې ماتیو کراس وسوځاوه حضرت الله زازی کیچ ونیو ماتیو کراس په شپېتو منډو وسوځېد چې په نننۍ لوبه کې تر اوسه پورې تر ټولو ډېرې منډې There's lots of goodies still to come here. This one is a really bad way to go to the city. The Afghan people are going to go to the city. The Afghan people are going to go to the city. The Afghan people are going to go to the city. The Afghan people are going to go to the city. The Afghan people are going to go to the city. The Afghan people د ګټي لوبډلې درې لوبغاړي تر اوسه پورې سوځېدلي چې وروسته توپونکی چې وسوځېد په شپېتو منډو وسوځېد ماتیو کراس سمیع الله شینواری پنځلسم اوور دپاره راغی دا د سمیع الله شینواری څلورم اوور دی په لومړي توپ یې آف سایډ په لور یو رنز وشو دې سره د ګټي لوبډلې د منډو شمېر یو سل او نهه ته پورته شو سمیع الله شینواری په لوبغالي کې د فیلډینګ نه ډېر نه دی خوښ او یو څه بدلون یې په فیلډینګ کې راوست د پنځلسم اوور په دویم توپ باندې بیٹسمین هڅه وکړه چې سویپ کی بال خو بریالی نه شو یو سل او نهه منډې او څوارلس اوره او دوه توپه تر اوسه پورې شوي دي د جیک شاټ هڅه مخامخ شپږیزه د ګټي لوبډلې اویس شاه په سمیع الله شینواری باندې شپږیزه ووهله د سره د دوی د منډو شمېر یو سل او پنځلسو ته ورسېد افغانستان ګټي لوبډلې ته د یو سل او اووه نوي منډو هدف ټاکلی یوازې درې دېرش توپونه په لوبه کې پاتې دي او په دغو درې دېرشو توپونو باندې باید د ګټي لوبډله یو اتیا منډې جوړې کړي چې دغه هدف ته ورسېږي او لوبه وګټي دا مهال د پنځلسم اوور لوبه روانه ده سمیع الله شینواری توپ اچوونکی دی او څلورم توپ به کوي د آف سایډ په لور د شاټ هڅه فیلډر وتوانید چې بال ایسار کړي او له باونډري وختو ته پرې نه خود یوازې یوه منډه وشوه د ګټي لوبډلې د منډو شمېر یو سل او شپاړس سمیع الله شینواری دا د شپاړسم اوور پنځم توپ د بی بی سی پښتو په فیسبوک پاڼه باندې دا مهال پنځه نیم زره کسان دغه لوبه په ژوندۍ بڼه ګوري هم او په یوټیوب کانال هم د سلګونو په شمېر کې په ژوندۍ بڼه له ټولې نړۍ بېلابېلو هېوادونو زموږ مینهوال او د کرکټ مینهوال دغه لوبه په ژوندۍ بڼه ګوري سمیع الله شینواری اوور پای ته ورسېد ټول ټال دا د پنځلس اوورونه بشپړ شول یو سل او اتلس منډې دي د ګټي لوبډلې درې لوبغاړي سوځېدلي افغانستان تر دې وړاندې توپونه کړي او یو سل او اووه نوي هدف یې ټاکلی خپلې سیالۍ لوبډلې ته دا مهال د ګټي له لوري اویس شاه او کلم مکلوایډ اویس شاه د انګلستان پخوانی توپوهونکی دی او خورا ډېره تجربه لري او کلم مکلوایډ هم د سکاټلند لپاره لوبېږي میرویس اشرف شپاړسم اوور ته راغی په لومړي توپ باندې د میډان په لور باندې یو رنز وشو
لوبو د بریانتي ساس په پاتره شي او ګن شمیر لیدونکي چې په فیسبوک باندې د بیبزی پښتو پر فیسبوک پاڼه باندې دغه لوبه ګوري سلامونه را لېږلې دي نو د ټولو سلامونه تعلق د آف سایډ په لور کالم مکلوید یوه بله منډه وکړه دا د میرویس اشرف څلورم اوور دی د شپاړسم اوور لوبه روانه ده په درېیم توپ باندې د لیګ سایډ په لور یوه بله منډه هم وشوه او دې سره د ګیټي لوبډلې د منډو شمېر یو سل او یو ویشتو ته پورته شو درې لوبغاړي سوځېدلې اویس شاه او کلم مکلوید د ګیټي له لورې دا مهال توپوهنه کوي او میرویس اشرف د افغانستان توپ اچوونکی دی Straight shot our Saluriza. The Gitti Lobdale Mandi Yosala Pinzavishwe Hadaf Chede Aga Yosala Winibide Our Ladaga over Rusta Yavazi the Saluri or Renu Leda Party Tamala Shinware To fielding to offside Tarafta Valalde The middle of the floor, jig shot of Saluriza. Dua sar pa sar Saluriza, Uvais Shah, the Miras Ashraf, pa over ki wahali. Yau sala o nihi vishht, the giti lob dali, mundi di, au the dwey dre lob ghaadi, toro sa pa rishwazi dali. I think it's best to format it in the camera. It is, but if I format it in Mac, it won't be supported. White ball. چې ورسره یو بل منډه هم اضافه شوه او یو سل او دیرش منډې شوې. د تالمن په لوري یو بل منډه هم وشوه. دا شپاړسم اوور هم دا د پای ته ورسېد چې میرویس اشرف وکړ په دغه اوور کې دیارلس منډې وشوې یو سل او یو دېرش منډې دي د ګیټي لوبډلې په شپاړسو اوورونو کې دوی یو سل او یو دېرش منډې کړي درې لوبغاړي سوځېدلي دي افغانستان تر دې وړاندې توپوهنه کړې ده او یو سل او اووه نوي منډې هدف یې خپلې سیالۍ لوبډلې ته ټاکلی نو سلور اوورونو کې د ګیټي لوبډله شاوخوا سلور شپېتو منډو ته اړتیا لري چې باید پنځلس یا د شپاړسو په اوسط کې په هر اوور کې دوی باید پنځلس یا شپاړس منډې وکړي چې هغه هدف ته ځان وشي رسولی فرید ملک د ولسم اوور لپاره راغی وایډ بال د ولسم اوور لومړی توپ چې فرید ملک وکړ وایډ شو او دې سره یوه اضافه منډه د ګیټي لوبډلې لپاره دا د فرید ملک دریم اوور دی او له دې وروسته دی کولی شي یو بل اوور هم وکړي یو سل او دوه دېرش د ګیټي لوبډلې منډې دي او دا مهال اوویس شاه او کالم مکلوید توپوهنه کوي او
انرژي هو د ولسم اور له بروانه دا هدف یو سل ونی ویده گیټه لوبډال یو سل دریدش منډل لري دا مهال او فرید ملک د افغانستان لپاره توپ چونه کوي د لیک سایډ په لور د شاټ هسا او ډیر ډیر ښکلی فیلډینګ یوازې دوه منډې فرید ملک کالم مکلور تا پہ وربیا ملک سائد پلور شاٹ او دازل سلوریزا فیلڈر ونی توانی چھ بال اسار کی یہ سلامی ہے دیش مندے دے گیٹی لوب ڈالے واللہ سنگ ور لے بروانا دا او حدف ہم یو سلو ونی بھی مندے دی دے گیٹی لوب ڈالے تر اوسه درې لوبغاړي له لاسه ورکړي د افغانستان او د انګلستان د یوې ځایي لوبډلې سر پال ګیټي تر منځ دغه لوبه افغانستان لوبه کړې بیټنګ یې کړی یو سل او اووه نوي منډې هدف یې ټاکلی د ولسم اور لوبه روانه ده یو سل او نهه دېرش منډې دي لیک سائڈ پلور جیک شاٹ یو ور بیا سلوریزا دس گیجی لوب ڈالے دعا پیاوڑے وقتی لی تو پہن کے ویس شاہ و کلم مکلوئیڈ چدا محال بیٹنگ کبھی دوی دیر پام با پدیوی چھے تر وستی آورا پوری ودری گی ونی سوزی گی او همدا د ګیټي لوبډلې دوه تر ټولو غښتلي توپ وهونکي دي د فرید ملک په دې اوور کې تر اوسه دوه سلوریزه راغلي یو سل او درې څلوېښت منډې دي د ګیټي فرید ملک مخامخ سټریټ یو بل جیګ شاټ او شپږیزه له دوه پرله پسې سلوریزو وروسته کالم مکلاود په فرید ملک یوه شپږیزه هم ووهله دا د ګیټي لوب ڈالے دوائیوں میں اشپگی زیادہ چھے تروسا پورے دو توانی دلی چھے اشپگی زیادہ وہی دا دوائیوں میں دیسا روا دے دے گیٹی لوب ڈالے دمن دشمیر یا سلا انہ سل ویختو تا پورتا شو دا فرید ملک پا دے اوور کی چھے والا سنگ اوور دے لا ہم یا تو پاتے اولا دی رستا دری اوورا لوبا نورا ہمشتا The next side below the Belgic shot out catch. Gitty Lobdale. خپل سرورم لوبغاړی هم ملا سوړ کول وس وزید د فرید ملک په توپ باندې کالم بکلایک په دی اوور کې په فرید ملک باندې دوه سر په سر سلوریزه او بلش په جوش په دی ځهم و هم خو فرید ملک هم وتوانې خپل غش واخلی او په ورپسې توپ یې کالم مکلاود وس وزاو د ولسم اوور نو په پات اور اسه دا د فرید ملک وره منډي ډيري ورک دي خو یو لوبغاړی هم وسوځو نو دا د ولنا سو ورونی کې دا ګټي له بل یو سره نه حاصل وخت من دي او دوی خپل سمور لوبغاړی ولنا سو ورکړي نو درې ورونه پاتې چې شاو په نتل ستوپونه کیږي او په دغه اتل ستوپونه باندې باید د ګټي له ډلا وسن بیخت مون دی وکړي چې دغه مې به وګټي نو آسان نه ده ځکه چې په هر اوور کې باید دوی د شپاره سمندو په اوسط باندې منډه وکړي
نو په تیر وار کې چې فرید ملک وکړ د کالم نکلای په سوځېدو را وینه درچیان هم لږ را تازه شول را ویښ شول او دا ښکاري چې محمد نبی دا اتلسم ور کوي محمد نبی تر اوسه درې ورونه کړي او دا وروستی ور دی او د افغانستان د توپ اچونې اتلسم ور ولسوا ورنی کی د گیټی لوبډلې یو سلام نه سل وخت منډه کړې سلام نه پاره سوځېدلې او ټول ټال هدف چې دی یو سلام ونه بده میدان په لوري په لومړي ټوپ باندې یوه منډه وشوه محمد نبی د افغانستان یو خورا تجربه لرونکی لوبغاړی دی او د اننګز په دې وروستیو ورونو کې دی خورا تجربه لري تر دې پخوا یې هم توپ اچونه کړې نو دی به هڅه کوي چې په دې اوور کې ډېرې منډې ورنه کړي چې وروستیو دوو اوورونو ته بیا د منډو ډېرې منډې پاتې وي نو د محمد نبی ورده اتلسم او احمد شجاع به تاسو ته د کمنټري کې ډیره مننه قیومی صاحب او د اتلسم ورلو بروانه د محمد نبی توپ اچونه کوي او ویشا پر وکټ ده او دویم بیټسمن نوم به هم درته راوخلو یو سلو یو پنځوس منډې دی د ایس پی جی یعنی شپږ څلوېښت منډې په کار دي ښکلی شاټ لیګ سایډ ته او شپږیزه څلوېښت منډې په کار دي له دې وروسته یوازې دوه وره پاتې دي محمد نبی عیسا خیل توپ اچونه کوي شیرخان پر فیسبوک وایي چې ډېر ښه هدف دی داود خان هم لوبه ګوري او د نبی ساخیل اوور پای ته ورسید اتل سوور نو وشول سلویخ منډی لا هم پاتې دی یو سلو پنځوس منډی کړي ایس پی جی لوبډلې ګرانو مینوالو تاسې د افغانستان د ملي لوبډلې او د سر کیتی پول گیتی ترمنځ لوبه ګوري شجاع هدف یو سلو شپږ نوي دی وه نوي او د یو سلو شپږ نوي منډې کړي دي او د دې یو سلو مو پنځوس منډې د پول گیتی دي ستا په نظر باندې چې لوبه څنګه روانه ده د افغانستان په ګټه ده او که د پول گیتی په اړه په ګټه یا خل څه فکر کوم چې سخته به وي چې په دولسو توپونو د دوی څلوېښت منډې جوړې کړي خو ویشا پر وکټه ولاړ دی د ټس کرکټر پاتې شوی د انګلستان ملي لوبډلې ته یې لوبه کړې ده نو په هر اوور کې دوی ته شل منډې په کار دي دوه اوورونه پاتې دي او وکتل شي چې توانېږي که نه فرید ملک توپ اچونې ته راغی نولسم اوور دی فرید ملک فکر کوم توپ اچونه کوي او ویشا پر وکټه دی پر لومړي توپ یې هڅه وکړه تېز شاټ ووهي خو یوازې یو سنگل هم ونه شو هیڅ منډه جوړه نه شوه پر لومړي توپ یولس باله پاتې دی څلوېښت منډې په کار دي د ایس پی جی لوبډلې چې دا لوبه وګټي ځینې مینوال دا د پیغامونه پرېږدي هجران هجران وایي چې دوستانو اندېښنه ونه کړئ مخکې له مخکې مو مبارک شه نو ته پکې څه وایې
زبا مبارکی لگ تم کمالا با مبارکی نور که ما خو تلا دی افغانستان درانه دا پا یوولسو توپونو چلویخ منده سخت اخکاری یو زلبیا فرید ملک ویشاتا او اون سایک تا کولی شار چلور منده جوڑه کرلی او توپ هم زمان خواتر آغای دا نبی ساخیل لاس ورونده رسید او چلور منده جوڑه شوی فرید ملک یو ځل بیا اوه شاته شاټ هڅه وکړله خو یوازې یوه منډه ولی راسره دی ولی دلته په لندن کې په انګلستان کې د افغان ځوانانو ځایي کرکټ لوبډله لري د کابل ایګل په نامه یا د کابل بازانو په نامه ولی جانه ستړی مه شئ په لسو توپونو داسې ښکاري چې نهه دېرش منډې پکار دي اس پی جي ته فکر کوئ چې د افغانستان تله درانه ده او لوبه به وګټي سلامونه په اول قدم کې زه د ټولو مینهوالو ته هرکلی وایم او مننه کوم تاسو نه چې ما ته مې وخت راکړو دلته نو لکه څنګه چې تاسو معلومه زه په لندن کې مونږ د هر کال د افغانستان د کرکټ اسوسیشن د خوانه ټورنامنت لرو چې په خورا زیات ټیمونه یې غټ ټورنامنتونه جوړو ډېر ښه اپورچونیټي ده مونږ ته نوي ینګ سر پلیرانو ته نو ډېر خوندور ټورنامنتونه را به شو لوبې ته لکه څنګه چې افغانستان هدف ټاکلی ده یو سلو نوي مقابل لوبډلې ده نو اوس د مقابل لوبډلې یو سلو درې شپېته سکور کړي دي په نولسم اوور کې نو ښکاري چې افغانستان تله درانه ده ګټي لوبه فلحال سوفر افغانستان ښه دی د بریا په لور دی نو ګورو لوبه ده کرکټ دی بیا هم څه نشو پکې ویلی ځکه چې کرکټ هر وخت کې کوی سي چې یو لوري ته بل لوري ته لاړ شي نو ګورو سلا تقریبا څوارلس څو شپږ کم توپونه پاتې دي شاوخوا لس یا نهه توپونه پاتې دي خو دا راته ووایه ولې جانه چې تا له لوبې نن خوند واخیست که نه ولې نه لکه څنګه چې تاسو ګورئ په زرهاو افغانان راغلي دي د مختلفو ځایونه ډېر ښه ګراوند دی پلیرانو سره مو کتل تاسو سره نور افغانانو سره ډېره خوندوره ورځ وه راغلي ولې جانه تا به حتمن د ځوانانو سره خبرې کړې وي د کومو ځایو کومو ښارونو نه ډېر خلک راغلي زه چې فکر کوم زما په نظر زما ملګري راغلي دي ما سره چې کوم دوستان راغلي دي موږ ډېر چې د لندن نه راغلي یو د برمنګهم الکانو سره مې ولیدل د منچستر زما یو څو دوستانو هغو سره مې ولیدل نو د مختلفو ښارونو خلک کنټري نه راغلي دي د هر ځای نه افغانان راغلي دي نو ډېره مننه ترې کوو چې په دومره تعداد سره په داسې یو دغه ته افغانان راغلي دي او خپل اتلان تشویقوي ډېره مننه ولي جانه کور مو ودان نو قدرمنو لیدونکو داسې ښکاري چې یوازې د نولسم اوور دوه یا درې توپونه پاتې دي له دې ورهخوا به یو ځل ورستای اوور به کیږي او فکر نه کوم چې د لوبې د بایلو خطر دی د افغانستان لپاره خو بیا هم کرکټ دی څه ویل سخته ده او ښکاري چې دا اوور هم نور پای ته ورسید نو د اس پی جي منډې د یو سلو درې شپېته په وروستي اوور کې څلور دېرش منډې پکار دي اس پی جي لوبډلې ښایي ممکنه نه وي المر هم راووت په وروستي اوور کې تاسو ته به هم ښکاري څلور دېرش منډې پکار دي اس پی جي ته په وروستي اوور کې او فکر کوم چې ګلبدین نائب ښایي وروستی اوور کوي ګلبدین نائب وروستی اوور ترسره کوي اس پی جي څلور دېرش منډې پکار دي په شپږو توپونو ګلبدین نائب وروستی بال لوی شاټ او شپږ منډې لومړی بال د ګلبدین نائب شپږ منډې واخیستل شوې پر پنځو توپونو اته ویشت منډې پکار دي د اس پی جي لوبډلې
مخامخ شاټ خو فکر کوم یوازې یو بلو با یو منډه به ممکنه وي یوازې یوه منډه وشوله خو اوور ترو سره ښایي دویمه منډه هم واخلي له دې سره د اس پی جی منډې یو سلو دوه اویا شوې وروستی اوور دی ګلبدین نایب توپ اچونه کوي او اوس شاه پر سټرایک ولاړ دی پنځه ویشت منډې پکار دی اوس شاه آف سایډ ته یوازې یوه منډه وشوه یو ځل بیا ګلبدین نایب وروستی اوور دی مخامخ تیز شاټ د اوس شاه یوه منډه جوړه شوه یو ځل بیا ګلبدین نایب اوشا پر سټرایک دی بال مس شو منډه ونه شوه او له دې سره ګرانو مینوالو افغانستان دا لوبه په اسانۍ سره وګټله او په میدان کې د افغانستان د لوبډلې د مینوالو چیغې به هم اورئ خوشحالي به یې هم اورئ او چکچکې به یې هم اورئ افغانستان دا منډه په دوه ویشت دا لوبه په دوه ویشت منډو وګټله او څو ستوري ښه وځلېدل او په بالنګ کې فرید ملک ښه توپ اچونه وکړله د افغانستان د لوبډلې مینوال ماشومان بیرغونه په لاس هڅه کوي خپلو ستورو ته ورغاړي وځي میاخیل صاحب ښکلې منظره ده ډېر عجیبه حال دی که تاسې وګورئ همدا اوس ټول مینوال ویني چې ټول مینوال ننوتي دي تقریبا ټول ګراوند ته ننوتي دي او ورته ویل کېږي چې اجازه نشته ده خو د دې مینه ټول بلکې دا خواته زما خواته همدا ځینې بهرنیان ولاړ دي خپلې کمرې را ایستلي دي فلم یې اخلي نو ګرانو مینوالو لوبه ولیدله تاسو ټول ته د بریا مبارک وي افغانستان لوبه وګټله او په دوه ویشتو منډې لوبه وګټله که څه هم شجاع ډېر زحمت ویزده نو شجاع راځه چې لږ مخې ته لاړ شو دغه نه دومره تمه کېدل د ځایي لوبډلې له چې د افغانستان په وړاندې به داسې لوبه وکړي په ځایي لوبډلې کې هغو کسانو چې ډېرې منډې وکړلې هغه د ځایي لوبډلې لوبغاړي نه وو په هغوی کې نیک کومپټن وو چې انګلستان لپاره یې لوبې کړې دي همدارنګه پکې اوی شاه وو چې د انګلستان لپاره یې ټیسټ لوبې کړې دي نو دوی پکې ښه وځلېدل او تر یو بریده یې منډې وکړلې خو بیا هم د افغانستان هدف ډېر لوی وو فکر کومه
او زین لوبدل لوبغاڑی ریٹائر هم کل پای وخت خو یو وخت کی زین لوبدل چې سر پول گیتی نمیدا ډیر لوب خروانه کړو دا سی زین کسان دا انګریل چې کیدې شي چې تلوب سخت کی افغانستان هم دا سی دا فکر کوم چې د ماتیو کروس وکټا ډیر مهم او ځکه د شاو خوش په تمنډ وکړلې او د کپتان نیک کمپټن وکټ هم په ډیر حساس وخت کې دوی له لاس ور کړل کدا غ دو لوبډا لوبغاړي یو څه نور هم پر وکټ تم شي وای خای دا هدف ته اوس دوی نور هم نږدې شي وای خو بیا هم خبالین ګو فرید ملک نظر ډیر متاثر شو ما لومړی ځل به د لوب لیدلا لاین اولن چې ډیر خدای چټک بال هم کوي خپل بالر د تیز بالینګ په برخه کې دته تمه تر کېدل شي په راتلونکي کې افغانستان یعنی پنن لوب کې د چالو وړ خوښ فرید ملک زه فکر کوم دا نور لوبغاړي موږ ټول لیدلې دي تبا تمه کېدل چې نبی د خلوبو وکي دا تمه هم کېدل چې مثلا شہزاد د خو زليګي د ځوان وو ډېرې لوبې نه دي کړې د دې بالینګ زما ډېر خوښ شو رښتیا هم او د نبی لوب څنګه د نبی لوب د شاد نه کړای خو نن بیا لا تعالی لوتا نه مې ریکارډ نبی رښتیا هم خلوبه وکړه په 22 منډو په دې وکټ باندې 50 منډې پوره کول آسان کار نه وو خو نبی لکه څنګه مې چې مخکې وویل نبی ندا ته مکیږي چې دای دې په 22 25 ډېر شو ته پونو 50 زی پوره کوي خو فرید ملک رښتیا هم خو ځلې ځوان لوپاره په ټوله کې ټول دوالو دلو خلوبه وکړه او سماغه د مینوال سهار شروع کړی اته مینه دی خوشالانه دی که څه هم په دې لوبغالي کې اجازه نشته ورته ویل را نوتی دي که نه نو د دوی ونډوالو مخله له موږ سره خبرې وکړي نو تاسو زه نو وخت نیسم حامد شجاع وخت را وګرځو هرو هغو خلکو ته سلام مینه او مننه چې نن را سره یو تر دې د معیاري وکړه لوبې ولیده خدای دې وکړي چې خوښه شوې مې وي او زما د اسماعیل مې اخي کومنټري خوښه شوې وي نو تر بیا چې ورته راستنیږو تر هلې پورې به نور ورنه اجازه واخلو دوستانو مینهوالو تاسو چې په یوټیوب کې وئ په فیسبوک کې وئ او په نورو خواله رسنیو کې زموږ د پروګرامونو هم کتل تاسو نه ډېره زیاته مننه کور مو ودان مسجدونه هم ډېر زیاته دا زموږ سره وئ تر اوسه پورې نو بیا د تاسو ته مبارک وي افغانستان لوبډلې لوبه وګټله تر بیا زه حامد شجاع نه اجازه غواړو او حامد قیمي چې بل چېرته لګلی هغه موږ سره نو روغ جوړ اوسئ په الله مسپارو خدای پامان
امید لري